که دغه ځای ته ورنږدې شولې بس ولاړې په ظالمانو کې شمار شولې. تر دغه ځایه پورې ګورې دوهم نعمت الله پاک ورته وړاندې کړي و چاته و انسان ته چې ستا پلار دغه رقمه چې ما ملایکې ورته سر په سجده او شیطان دا دښمني در سره وکړه چې شیطان سجده نه ورته کوله دومره قدر مغرور دی او ته نن د هغه پلار زوی یې چې شیطان ستا لپاره سره دغونه حسد کړی دی ته چې شیطان ما دغه څه رسېږي ته پر هغه پښه ورسره ماسې پر هغه ډاله باندې ورته دا کم کار نشته کوي. ګوره د ملایکو سجده یې آدم علیه السلام ته بیان کړه غټ اعزاز دی که کوچنی لوی اعزاز چې پلار دې ما دغونه بزرګ جوړ کړي او ته نن د خدای پاک وحدانیت نه منې د رسول علیه السلام رسالت نه منې د قرآن صداقت نه منې او شیطان څونه دښمن دی فقط سجده ته در نه ورته او الله پاک امر ورته کړی دی شیطان د کبر وکړي دغونه غرور یې وکړي او ته دغونه ذلیل و متواضع چې شیطان هڅه درته وایي که وساتې نو خو د شیطان په کار وکړو او دا د امتحان ځای دغه دی چې ولا تقربا هذه الشجرة تسې وجه درخت ته مه نږدې کېږي دغه یې بس امتحان ورته کړی دا نو بانس عبدالرحمن بابا وایي بابا وایي جنت ځای د توالد تناسب نه د غنم دانه بانه شوه بابا اصلي خو آدم علیه السلام چې خپله جوړه پیدا کړه خو د سنې نزدېکت سره کوي جماع چې سره وکړي خو د سپي ښځه حمل اخلي د سپي زوی پیدا کېږي نو په جنت توالد تناسب کړی وو نو الله خو د شام انجام معلومېدی نو یې بانه ورته جوړه کړه چې په ګرده جنت کې لا یو دغه ځای څه به خوراک نه کوي دغه اوس بانه ورته جوړوي چې ماز دې باندې شکت سره کوي په هغه بیا د وخت جنت وتلي اوس دغسې بانه څنګه ورته جوړه کړي الله پاک نو یې درخت ورته چې دې څه به خوراک نه کوي فازلهما الشیطان فازل وشویولهما دې دواړه الشیطان و شیطان باره وشویل شیطان ته پسې سو عنها د دغه جنت دغه درخت د جعته څخه عنها د جعته څخه د درخت چې هغه علاوه نه خوري د هغې درخت په خاطر یې وشول معنی خطا یې ایسته فاخرج شیطان راویستلهما دغه آدم و حوا مما د هغه نعمتو څخه کانه چې دوی وپوهېږي په هغه په جنت کې څنګه شته نعمتونه نو شیطان ورته متوجه سو ویې شول د عضله معنی خو مضاف شول ذلت شویېدو ته ویل کېږي عضله یې متعدي دي فازل شیطان وشویلهما دې دواړه شیطان یو څه کړل فاعله کې الشیطان او شیطان عنها د جعته څخه د درخت دی هغه په خاطر خطا ایستل چې الله ورته کړی فاخرج راویستهما دې دواړه د شیطان راویسته دغه نسبت مجازي دی شیطان خو نه جلس اسوق چې راوخسه بره خدای کار مګر سبب چې دا شیطان چې مړ شي نو علاقات نسبت ورته وکړي فاخرج شیطان راویستهما دې دواړه مما دغه نعمتو څخه کانت دې دواړه وپوهېږي هغه وقلنا اهبطوا وقلنا مرتوا الى على فاقه چې اهبطوا الماء مكتس بعضكم فداس حق چې بعضكم بعض استاسي لبعض ونور بعضو در عدو دشمنان دغه د وقلنا اهبطوا الى ودې خواته اطلاع راسه شیطان دې څنګه وشوي شیطان باره ورته ویل ورته ویل باره ویلو ولتش ته خو نو زه ډېر شیان چې دي وینې نوي دي در شولی شی به در وشه وحوار ودرخته اول د وارغالي دا ښځه ژر تتاوزي باره ویل خدای چې ته د دې درخت څه منع کړی چې دې درخت خوراک نه کوو په حکمت یې پوهېږم چې ولې دې ویله باره ویل دا خو چې سړی وکړي دا یو درخت ده دې ته شجرة الخلد وایي شجرة الخلد دا معنی چې درخت د همیشه توب هر چا چې دغه درخت څخه خوراک وکړي بس بر په جنت کې همیشه یي نو ښځه خو پر دغه ډېره سراح شوه چې یو ښه کور پیدا کړي یو ښه خونه پیدا کړي ښه پرده وزي په جنت کې په برابر باره اوس چې نو خدای نه راکښته په جنت کې خدای مو دې یو چند شپې ژوند راکړي د دې د جنت سره خوراک شو پیدا شو اوس مې یو چند شپې ژوند پکښې کېدې ته د جنت دا ښایسته ځای خوند ورکړي باره یې ښه شیطان قسم ورله وکړي او بیا ورته ویل ولسې څه نصیحتګر یم په بل ځای کې چې عرب ته دا قصه راځي وإني لكما لمن الناصحين ولسې دپاره د ناصحانو څخه یم خیرخواه مه یم ولکن په بده راضي یم بس چې مازې وخورې دا شجرة الخلد باره به نو د همیش دپاره په جنت کې د دې بلا طاقت وکړه د هغه چې د مړکه خپله یې وکړه مېړه کې مو یې وکړه معنا چې ګرد مردني هغه چې د مازې څخه په وکړل د دواړو د مخه د جنت د بلګو څه کالي هغه څنګه چې د لږ سفر وکړه چې لږ سفر د رسول علیه السلام سرته ورله خبره خطا شوه بیا خو شجرة الخلد هغه د رسوایي ته ویل لږ سفر شو باره د جنت انځر دي خو البته کېدونه دي باره هغه د پاڼو کالي چې هغه د لاسه ووتل باره د شرمګاه څخه دواړه په خپله شرمګاه باندې هغه د انځر بلګونه راشکول پر ځان باندې پیچل په دغه یې ستر عورت کاوه دلته شیطان دې دوکا ورکړه ویې شول فازله ویې شول هما دې شیطان عنها د دغه درخت په خاطر یعنې چې خطا یې ورته ویل چې دا خو شجرة الخلد مازې وخوري فاخرج راویسهما دې مما کان دغه نعمتو چې په هغه کې وه وقلنا علاوه نو موږ باره پسې ورته ویله چې اهبطو ښکته سئ ځئ ځینې داسې د اهبطو سره خو جمع د طالبانو بیا تاسې په دې پوهېږي څوک دي چې جمع چې تاوز خو یو ادب دی یو حوا دا خو دوه نو دلته دوه تفسیره دي یو څوک دا وایي چې ادم و حوا او هغه د دوی ذریه چې رئیس پیدا کېږي هغه هم ورسره ده که څنګه في الحاله موجوده سوې نه ده په دغه ګرده موجود ځکه اولادونه دې ګرده ځي ولې خو پسې اولاد ته بنا کېږي په دې مېړو بینتو باندې او یا دا مطلب دی چې اهبطو ووځي تاسې درې سره ادم دی حوا د شیطان ورسره جوړه چې ځئ بلاکه شي اوس ورته وګوره د بعضکم لبعض عدو ترجمه بعضکم په داسې حال چې بعضې ستاسې لبعض نور بعضو در عدو دشمنان دغه کومه دشمني مراد پر اول تقدیر باندې چې
چې د اهبطو خطاب و آدم و حوا او د دې اولادیې ته کې نو ترجمه یې داسې وله چې بعضې کوم ستاسې به د انسانانو در یادول لبعض نور بعضو در عدو دشمنان چې ځای ولاړ په ځمکه کې به مو هم کار دښمني په ځمکه کې به م راولاړ یو اړه په کابل ورغورځي مړه کوي بیا بل په کابل ورغورځي مړه کوي لکه کافر دښمن خپله سره دښمن دي که نه دغه تکوین اعلی داره که مشتاق د قامت دغه نظام جاري یو به یې بل وژني بل به بل وژني دا یې مطلب شي او پر دوهم تقدیر چې د اهبطو خطابه چا و چاته کې و شیطان و حوا و آدم و ګردو ته کې نو بعضکم چې به عزیز تاسې به د بعضکم بعضو در عدو څه معنی شیطان به ستاسې دښمن یې تاسې به د شیطان دښمنان یاست دا یې مطلب چې نو کېدای شي دواړه تفسیر به سره تقسیم کړله اول کې چې خطاب و حوا و آدم و ذریې ته سي نو د بعضکم د بعضو عدو دغه د انسانانو بعضې دي چې و نورو بعضو در دښمنان پر دوهم تقدیر چې خطاب و شیطان او دوی دواړو لره سي نو بعضکم د بعض عدو دا معنی چې شیطانان به د انسانانو دښمنان انسانان به د شیطانانو دښمنان نو دا ترجمه ورته وسوله ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين ولكم بستاسي دفاره بأي آدم وحواء شيطان في الأرض فمزكي بمستقر زايد قرار أكثر وزايد بودباش وزي لا تفكر سيس بودباش باراد جنات وزي ومتاع سيس دفاره جدي متاع أسباب بيتي دا ابد دفاره يا فزك كياس يا إلى حين في وتاكيني وقت بقول أنا دخل وقت بقول شارع ما كم تيم الركوع يا رجال لدي ترى وقت بقول مكس أكل بودباش لدي أو متاع ثمانة متاع أخذ مركعات سامان أسباب في الكيش أنا إذا بزك ستس جيجم لا بس بالتو خالي لا سونو لأنه بزك يجي لا بس شو بس استعد بودباش أسباب قد أثر ما عمد كل جد سنري سوا سبارة باريا جت شو بخور شان قد ده ولا ستا ولي وعداء وسلوك الله خزاجين الرحمن الرحيم ذاتي بجراتك لا باس بودباش وقتك كبار تقول شو سوا متاع أغشيان اشتغلت في أخذ منفعات بس أنا أقدر ولا ما لا ما يوارسي ولا خد جراتك ما يجيبوا زينه دلت كون آدم عليه السلام برا قراء قابل اسمه بقاع ربان بقاع في النار مجاه وين خد جرات اللي أمر تشابك تدا جرات دلت كانت اسم ولا جرات وزن ضرب القوت هو اللي تاخذ مجبورين تكفي جار شاشه كالجار فتاها متاش نخبوس على فاك الامر نفرماني وسوله نشبغال كل على فاك القاد سوق الامور توكل يا شوله صداقه يبرد وايا بارا بده خداي بناي معاك دي انسان انا فارق هذا تشبنا كاري ودا يبرد وايا بارا هذا الشيء فتلقى واخسر يزدايك لآدم وآدم عليه الصلاة والسلام تلقي لي كاسر ملاقات معنا في شوف ناس ناقش شيء أقدم بارا يشيء إذا كوالس تلقى واخسر آدم وآدم عليه السلام من ربه دخل رابط كلمات يفتك المية دلوقتي سوق المية ذكر فتاب عليه فتاب على فاك رجوك فرحمت عليه فردبا إذا نخ على فاك رحمت لو فكر وجادي سزايا ولا رواكل دلت فتاب على جبت رجوك عليه فردبا فتش رجوك الوكر يعني فرحمت سرج فردي رحمت نازل نو الله رحمت الوكي إنه بشك دغ الله هو ضيء التواب وتبقى بلوم كده الله دخل بتوبة قلت لك أنا قبلي ماذا آدم عليه السلام توبة هذا كلمات وبركات بني قبولك الرحيم على فاك دير مهربان دي رحمته فروكي رحمة لو سبب كلمة شيء هذا شيء سبحان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا كلمة على فاك ربنا ظلمنا أنفسنا يا الله نقول زانو ونزينا مش دخل زار سر واقعي زر مكشتاب لا دخل مخر موضوع فردا بالبلاغة تاي الشيطان أو فسيول وإن لم تغفر لنا يا الله تك مخبرت من لنا ونجو وترحمنا وتكرم لنا تشويك رحمة رباني ونجو لنكونن من الخاسرين من الشاس كل خاسران وتوانيان سكر بس ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا كتم مغفرت ونجي أو رحمة رباني ونجو لنكونن من الخاسرين مش بقي توانيان سكر بس ده غيرتي وبنت هو عيه بعد على فكرة ده لغزش آدم عليه السلام خطاش من خطاوتري خورجه على فكرة معك على كل فتاب برای توبه یعنی توب رجوع توبه وای بنده توبه وکشمانه د ګناه سي رجوع کوي وچاته خدای هم علیکم تواب راځي خدای پاک تواب دي تواب سمانه علا پاک بیا رجوع کوي او بنده ته په مغفرت د ذنوب دا خبر وصل ذکر په قرآن کې ډېر راځي وان الله هو التواب الرحيم خدای پاک تواب توبه قبلون کې بجا بدات جنا کو توبه د رجوع څخه دي نو خدای چې با توبه رجوع بنده ته په عفو د ګناه بنده چې توبه کوي رجوع کوي خو ته معنا څه په فرشورو د ګناه د دې قرآن فرشورو د ګناه رااله نو بنده تائب شي الله پاک دا تواب پر باندې سمانه الله یې برته رجوع ته بیا ګناهونه برته محق او خراب نو دته د آدم علیه السلام د غزش الله پاک او خراب دي استفي رحمت په لګي توبه دې قبول کړ چې ما خبرته متوجه فتاب نو چې کلمات آدم علیه السلام دغه واسه فتاب نو برای رجوع وکړ الله پاک پر باندې رحمت عليه پر آدم علیه السلام پر رحمت ورسره ولو خدای ورته وکړ انه هو التواب الرحيم خدای پاک ډیر توبه قبلون دي الرحيم ډیر مهربان دي ډیر رحمت او ډیر توبه سره هغه مناسبه ده چې دا څوک خپل ظلم او خپل هغه لغزش باندې اقرار وکړي الله پاک مره معافیزه وي هغه کذا غاړه راوړي پښتانه هم مطلب کوي کذا غاړه څور لا نه خوري
معنا چې چا د چا قتل کړي بارانه نه واچي ورته واسي غاړه کډه ورته وله چې بس دا زما سر دی کې پرې کې پرېږدي نو د پښتنو د اغیات ماره بنځای بخښلی ده نو چې د پښتانه د اغیات مؤلفه خو اغیر الغیور ذاتي چې فقط غاړه کډه راغی بس الافاق معافیونو اوس د دې توبې څخه دا خبره معلومه شوه زما خبر ته کېدای چې متوجه شي بله دا په سوال کېږي هغه دا دی چې دلته ده توبه وکړه نو د انسان فکر داسې چې توبه الله پاک قبول کړه نو بېرته دی یو جنت یې پرله پرېښوه بېرته دی یو جنت پرله پرېښوه چې دا نه د توبه قبوله شوه الله وایي په توبه خو فقط ما د دغه لغزش معاف جنت بیا نشي په ګټلی نو قلنا اهبطوا الله ما ورته وویله چې اهبطو کښته شي اوس به نو ته دا نه وایه چې دا اهبطو به عمر په تکرار دا اهبطوا یې څه کاوه چې د ترې خاص یې پلا مخکې په مخکې کلمه کې ورته وویله چې اهبطوا بعضکم لبعض عدو چې کښته شي دا بله په اهبطو د څه شي لپاره راغله په دې کې تفاصیل یو جواب دا و چې مفسرین یې ډېر نقل کړي زما خبرې ته متوجه شته چې هغه اهبطو دا و چې د جنته تاسې په اسمان کې یاست دا بل اهبطو چې دی چې د اسمانه پسې تاسې مځکې ته ولاړ شي دا جواب یې خلکو کړي مګر دا جواب اصلي مفسرین نه خوښي په دې نه خوښي هلته چې الله پاک وایي چې اهبطوا بعضکم لبعض عدو که هغه اسمان ته راټاکولی دا څنګه ورسره وایي چې ولکم فی الارض مستقر مکان هلته اوعده د مځکې ورکوي نو خو معلومه ده چې هغه غواړي چې الله پاک تاسې هغه معنی چې مځکې ته ولاړ دا نه معنی چې اسمانو ته ولاړ شي نو دا دوهم اهبطو د څه دپاره راغلی نو ما دا د دې دپاره دوهم اهبطو راغلی چې اصلي ته سوال راغلی چې الله یې توبه قبوله کړه نو خلاص بېرته فجرات کوي الله دغه توهم دفع کړي چې یا توبه یې قبوله شول مګر فجرات کې ولې بیا شپاره کوي زیبه نو قل معبود اهبطوا تاسې د دې جنت څخه منها ګوره د هغه جنت څخه تاسې نه د اسمانه څخه جمیعا ګرده تاسې سره انډیوالان چې ته یې شیطان دی حوا دی یا ته یې مثلا حوا د اولاده دی ځي د جنت څخه نو فإما په دې شک یأتینک چیرې راغلی کومه تاسو ته هغه این شرکیه دي دا ما یې تفا ورسره ملګري سوي دي فإما په دې شک یأتینک چیرې راغلی کومه قسم منې زما له طرفه څخه هدن هدایت ته راغلی فمن که هدایت راغلی برابر څه شرط کېږي فمن پس هغه څوک تبعه چې هغه متابعت وکړي هدایت د هدایت زما چې زما آیاتونه مځکې ته در نازل شوله دا چا متابعت وکړي فلا خوف بېره نشته علیهم پر دوی باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی چې هېڅ غمجن شي نه پر دوی بېره شته چې دوی وایي زموږ سره به څه وشي ولا هم یحزنون دوی غمجن کېږي پر تګ باندې د دې دنیا کې بیا به دی غم کېږي چې دنیا مې د لاسه وته ولې خو عمل یې په قوانینو باندې وکړه زما خبرې ته متوجه شه الله چې مځکې ته راولېږه دا نصیحت یې موږ سره وکړي چې په مځکه کې نو فالتو نه ګرځي مځکې ته زما هدایت ته روان دي قانون درپسې دی خلیفه دی خلیفه چې مځکې ته راځي نو چې به عملي کړي کوم قانون به عملي کړي خو قانون چې هر چا دی خلیفه کړي د هغه قانون ورسره دی هر نبي ته یو هدایت نه راځي پروګرام نه کول شي هغه کتاب دی لکه زبور دی تورات دی انجیل دی قرآن دی هغه صحیفې نو هغه هدایت علاوه چې زما هدایت کوي بیا چیرې درغلی مځکې ته نو په هغه هدایت پسې څنګه کار علاوه چې هر چا ته د هغه تابعداري وکړله هغه سړی به څه کوي فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون پر هغه باندې نه بېره شته او نه هغه غمجن کېږي والذین کفروا او هغه کسان چې هغه کافران شي معنا منکران شي وکذبوا دوی تکذیب وکړي درواغ ګڼنې وکړي بآیاتنا په آیاتو سره زموږ چې ما درلېږلي پروګرام دی برای هغه نه مانه چې یا دا زه نه منم دا څه شي دي نو اولئک اصحاب النار علاوه هغه کسان به خاوندان د اور دي او په دا اور کې به یو څو شوي بیا به راځي ځینې یا هم فیها خالدون هم دوی به بیا په دغه اور کې خالدون د همیشه لپاره معاش ولري نو دا یې په پای کې الله پاک هغه انذار هغه بشارت او تخفیف دواړو سره ملګري کړل چې ځئ مځکې ته خو ولاړ شئ مګر زما هدایت که درلي په هغه کې زما دغه فیصله ده هر چا چې متابعت وکړي د هغه دپاره خوف و بېره نشته حزن و غم د هغه دپاره نشته او که چا کفر په وکړي انکار یې وکړي د هغه دپاره بیا دوژخ دی د همیش دپاره دا بل انعام الله پاک پر انسان راپورته کړي چې ښه انسان ستا پلار آدم علیه السلام و د مځکې خلیفه مې جوړ کړي هجرت سم راته کړي او ما دا حکومت ورله روا کړي په پای کې مې هغې خبره ورسره وکړه چې که څوک په کافر شو بس دوژخ یې ځای دی که چا متابعت وکړي جنت یې ځای دی نو خو د هغه پلار زوی نو چې د هغه پلار زوی پلار ته چې دغه خبره سوې وه نو خو تا ته مه او انعام هغې در باندې وشي پلار دې په امتحان کې داسې کامیابه شو چې ملایکې ناکامه دی دی کامیابه شو د ملایکو د خلافت دوی ورموږ حقدار الله ورنیاده حقداره دی د مځکې خلافت د چا حق شو د عالم حق شو که د عابد د عالم حق شو دا خبره مذکر که په عبادت باندې یو څوک باید مشر سوی وای نو ملایکو مشرانې سوي مګر په علم مشرتوب ترلاسه کېږي چې هر څوک پوهې تعلیم یافته یې هغه د مشرتوب وړ دی نو دا ملایکې الله پاک نه کړې مشران آدم علیه السلام چې تعلیم یافته و معنا د دین علم یې درلودې د خدای د نظام علم یې درلودې هغه یې مشر بله خبر تاسو چې فضیلت ته راشي هغه د ملایکې په سر سجده سولې ورلره شیطان سجده نه کول د آدم علیه السلام په خاطر شیطان لعنت د خدای په قدر باندې وکړه دا بل فضیلت آدم علیه السلام دی چې د آدم علیه السلام پر سر شیطان د جنتو څخه وتړل او د عبدالآباد وتړل شو نو الله دا مې بله نیکي درسره کړې او ته لا پر هغه سړي چې سر په چاک نیولي د خدای پاک عبادت نه کوې د خدای پاک قرآن نه منې خو د نور خلکو په لار پسې د شیطان په لار پسې او شیطان دې د پلار را دښمن دی پدري دښمن
خو انسان لا دغه غیرت لري چې د یو چا پلار بل چا وژلي لمسی لا کوشش کوي بروي زموږ نیکه یې وژلي چې که ساعت یې وانخلو ولایت وکړي ستا د پلار یې کالي ګرځره کښېني دغه نو تر ټولو هغه بدي ده یو خو دا دی مړی کې مړ خو لا هم یو کار دی بل دغه دی چې کالي په پښتنو کې وایي فلاني څه وایي ولې چې کالي دا نو خورا بده خبره ده نو د آدم علیه السلام کالي نه ورشه کالي دغه خو داسې دی وخوړه خو ما را جنت کالي یې توی سوله چې توی سو د بعد عزت برګونه پر ځان راپېچلی دغه نو لوی غټ دښمن دی نو الله ته د په خوا پسې ځې کفر غوره کوي زما ایتونه نه منې نو د پلار په دښمن پسې لاړې متابعت وکړي او دا خورا د بې غیرتۍ کار دی نو غیرت دغه دی چې معنا د خدای دین سره یې راټینګ کړي دا ګرد رکوع کې دا دوه نعمته غټ غټ نعمتونه چې پر انسان باندې سوي وو پر پلار باندې سوي هغه الله ور په یاد کړه په تا کې خپله خبر راپورټ کړي چې ما تخفیف بشارت تخفیف یې مو برابر کړي چې که کافر شولې د ابودالعباس لپاره د دوزخ ځای دی او که د متابعت وکړي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نه بیا رسته نه غم څه بس دا خو د خپله په جنت باندې ننوځي واخر دعوانا الحمدلله